أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. نن زموږ ټاپک دی dilution of solution. اوس dilution of solution څه دی یا concentrated solution. The solutions are classified as dilute or concentrated. Solution چې کوم دی دغه درجه‌بندي شوی دغه تقسیم شوی دی په dilute کې یا په concentrated کې on the basis of amount of solute present in solvent. په بنیاد د مقدار د سلوټ کوم چې په سالوینټ کې چې دی موجود دی. نو یو زموږ سره ډایلوټ دی او بل کنسنټریټډ دی، نو دا د اماونټ اف سلوټ باندې ډیپینډ کوي چې دا په سالوینټ کې چې څومره دی څومره مقدار دی د هغې، نو هغې نه چې دی موږ ته به اندازه لګي. ها پسې زموږ سره دی ډایلوټ سلوشن. ډایلوټ سلوشن زموږ سره څه دی؟ ډایلوټ سلوشن آر دو سلوشنز. ډایلوټ سلوشن چې کوم دی هغه زموږ سره هغه سلوشن دی، هغه محلول دی which contains small amount of dissolved solute in the solution. کوم چې مشتمل دی په لږ مقدار د حل کړی شوي د سلوټ په سلوشن کې. نو ډایلوټ سلوشن زموږ سره هغه شو چې په هغه سلوشن هغه محلول په کوم کې چې سلوټ چې کوم دی هغه په کم مقدار کې په هغه کې حل شوی، نو دا د ډایلوټ سلوشن ویل کېږي. بل زموږ سره دی concentrated solution. Concentrated solutions are those solutions. Concentrated solutions چې کوم دی هغه زموږ سره هغه solutions دی هغه محلول دی which contain large amount of dissolved solute in the solution. کوم چې مشتمل دی په ډیر مقدار د حل کړی شوي د سلوټ په سلوشن کې. نو concentrated solution زموږ سره هغه شو چې په هغې کې به سلوټ چې کوم دی هغه به په سلوشن کې په ډیر مقدار کې حل کړی شوی، نو دا concentrated solution ویل کېږي. فار ایگزامپل مثلا concentrated solution of sugar. concentrated solution د sugar د چینی چې کوم محلول دی it shows that نو دا موږ ته ښیي the addition of solvent will decrease the concentration. چې اضافه د solvent یعنی د اوبو هغه چې دی کمی concentration. نو ظاهره خبره ده چې کله موږ concentrated solution کې واټر چې کوم دی یا solvent هغه موږ زیاتو نو concentration به د هغې کمیږي. and addition of solute او چې کله موږ سلوټ زیاتو منحل موږ زیاتو یعنی سوګر چینی هغه موږ په اوبو کې زیاتو will increase the concentration. نو concentration به زیاتېږي هغه به نور ټینګېږي. ها پسې بل ټاپک دی زموږ سره saturated solution. کوم ته چې اردو کې سیر شده محلول ویل کېږي. a solution which cannot dissolve more solute at a given temperature. نو دا زموږ سره هغه محلول دی په کوم کې چې نور سلوټ چې کوم دی هغه په راکړی شوي ټمپریچر کې هغه نه حل کېږي. چې کوم ټمپریچر دی په هغې کې زموږ سره نور سلوټ نه حل کېږي، نو هغې ته څه ویلی کېږي؟ is called saturated solution. هغې ته saturated solution ویلی کېږي، سیر شده محلول. نو saturated solution زموږ سره هغه شو چې په هغې کې نور سلوټ چې دی هغه نور نه حل کېږي. unsaturated solution غیر سیر شده محلول. a solution which can dissolve more solute at a given temperature is called an unsaturated solution. نو دا زموږ سره هغه محلول دی په کوم کې چې نور سلوټ چې کوم دی په راکړی شوي ټمپریچر کې هغه پکې نور حل کېږي، نو هغې ته موږ unsaturated solution وایو. unsaturated solution زموږ سره هغه شو چې په هغې کې به نور سلوټ چې دی هغه به پکې حل کېږي. such solution has the ability to dissolve more solute to become a saturated solution. وی داسې قسم سلوشن محلول چې کوم دی هغې کې دا صلاحیت دي چې په هغې کې نور سلوټ نور ملحل هغه په هغې کې حل شي او د هغې نه یو saturated solution جوړ شي، سیر شده محلول چې د هغې نه جوړ شي.